زو بلا تاخير داغي دروغ او داغي دا كذب بياني دا بيانون اولا مسألة دي دا کردي دا وي دا صحابو يا دا ائمي اربعو پا دي باني اجماع دا چه ويتر صرف دري رکات دي دري رکات ويتر پا زي يونك اساني متفق دي دي پريتر دي پا دري رکات دا خبره دي دروغ دا د کم علمي د وجنه دا خبره کړی دا د مسلې تفصیل زمون غرض نه ده بلکې صرف او صرف د دې د دروغ ثابتولو د پاره مختصره حواله وشهد شاهد من اهلها دا کتاب د التنبيه على مشكلات الهدايه مصنف دی امام ابن ابي العز الحنفي چې دا حنفي عالم دی په هدايه باندې دا کتاب لیکل شوی دی استاد کور گواهی ده ذلك قال ابن المنذر صاحب الهدايه دا كما اجماع الدين نقل كړي دا صاحب الهدايه دا حسن بصري نقل كړي دا امام ابن بلعيس باغي باندې رد کوي چې اجماع نشته فرمای ابن منذر سے فرمای وقد اختلف اهل العلم في عدد ركعات الوتر فكان ابن عمر يقول الوتر ركعه وكان يقول ذلك وتر رسول الله صلى الله عليه وسلم وابي بكر وعمر دی کې علماء اختلاف کړی چې ویتر سو رکعت دي چې اختلاف شنو اجماع څنګه شو عبد الله بن عمر رضی الله عنه صحابي رسول دی چې ډېر شدید اتباع سنت او هغه فرمایي وي یو رکعت دي او به وي د نبی علی السلام د ابو بکر او د عمر رضی الله عنهما ویتر ابو بکر او عمر رضی الله عنهما یو ویتر ته جایز وي او دا حضرات چې کوم دي یو ویتر په باره کې ډېر سخت الفاظ استعمالي او بیا هم موږ داسې زمون په باره کې دا الزامات لګي وي دا د ابو بکر او د عمر ګستاخی کوي دا غي خبرې نه مني بیرسته ګوره وممن روينا عنه انه قال الوتر ركعه هغه صحابه کرام چې یو رکعت وتر باندې غي قائل دي عثمان بن عفان وسعد بن مالك وزيد بن ثابت وابن عباس ومعاويه بن ابي سفيان او درشان وابي موسى الاشعري وابن الزبير وعائشه وابي موسى الاشعري وابن الزبير وعائشه وفعل ذلك معاذ القاري ومعه رجال من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ينكر منهم احد غرض مسلي تفصيل ندي ويتر الحمد لله احاديث كراغلي دي زمان پنيز باندې حديث كراغلي نبي سلام فرمای من احب ان يوتر بواحده فليفعل يو ركعت كه يو وكا دريك كه دري وكا پنزك كه پنز وكا وك كه وكا او دا اغينا على ود الصحابه الكرام ونقص وبه قال سعيد بن المسيب وعطاء بن ابي رباح ومالك والاوزاعي والشافعي واحمد واسحاق وابو ثور دا علماء كم دي بديك 40 سوق رغم مالك شافعي او احمد ديم دي يورك تويتر قائل دا يودرو ديم درو دي دا الزام لغوله دي زمان محترم شيخ العلامة الفقيه أبو محمد أمين الله البشاوري حفظه الله تعالى ويرى دي دي جمعين مخي جي كم سلوغة كاتا سنت كيغي عغيت وي بدعات ويلي دي أو داوي دا عبد الله بن مسود رضي الله عنهون ثابت دي نو لحاظا وي دي عبد الله بن مسود رضي الله عنه تا دي بدعات نسبت کرده دي وصفة نمبر 20 كي دي لكي وي د دې سلور رکاتو د بدعت نظام وساتای یعنی صحیح حدیث نه ثابت دی خپل وای د ابن مسعود رضی الله عنه حدیث صحیح دی او ها دا غی سره نه کوي دا موقوف دی د صحابي قول دی د نبی علیہ السلام قول نه د صحابي قول دی دلته بیا وای د صحابي قول ته ظالم سلور رکاتو د بدعت نظام وساتای مسلمانانو یعنی یو صحابي په بدعت کې مبتلا و نو اے مسلمانانو تاسو د بدعت نظام وساتئ دا د دې دروغ دي دا رساله زما په لاس کې د جمعې د منځنه مخ کې د سنتو حیثیت دي کې زمون شیخ دالی کلی دي د دې سلورو رکاتو د بدعت نظام وساتئ دې خبره باندې خزان پوي دي به سوال دا دي چې د جمعې مون مخ کې خو عبد الله بن مسعود رضی الله عنه هم سلور رکعات کړی دي سلور رکعات کړی دي نو دا غي جواب کې زمون شیخ لیکي
جواب دا دی چې بالکل حدیث د ابن مسعود صحیح دی، صحیح شو. خو لیکن مسله دا ده چې عبد الله بن مسعود رضی الله عنه دا سلور رکعات د سنت په نیت نه دی کړی. دا د څوک ثابت کی چې هغه صرف همیشه د بار سلور سنت کول، بلکې زمون مذهب په دې کې دا دی چې د صحیح حدیث نه معلومیږي فصل ما قدر له ورا سړی راغ د جمعې نه مخکې الله دې کې لس رکعات دی وکی، شل دی وکی، دو دی وکی، سلور دی وکی، شپږ دی وکی. عبد الله بن مسعود کله سلور کړی دی؟ نو دین دا ثابتول چې عبد الله بن مسعود په نیت د سلور سنت همدغه راتب ودونه خرط القتاد، دا دې څوک ثابت کړي دا زمونږ چیلنج دی چې هغه د سنتو په نیت باندې کړی او همیشه دغه شان سلور کول. نو دې وجه زمونږ شیخ دا لیکلي دویم دا چې ابن مسعود رضی الله عنه خدا نه دی ویلي چې دا سنت زه کوم ځکه چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم امر دی یا فعل دی، بلکې د نفلو په شان یې کول. لکه ابن عباس با رضی الله عنه به لس رکاته د جمعې د منځنه مخکې کول، او ابن عمر رضی الله عنه به اته رکاته، او بای صاحب کرام به شپږ رکاته کول. نو عبد الله بن مسعود رضی الله عنه ته د بدعتو نسبت من ځکه نه دی کړی چې عبد الله بن مسعود د سنتو په نیت سره کړی نه دی، سنت راتبو په نیت سره کړی نه دی. مونږ خو د سنتو ته بدعت وایو چې څوک د سنت وایي. دا دویم درو. دریم درو دې زمونږ د شیخ په باره کې دا لیکلي دي، وایي دا لیکي چې څوک په مونځ کې فرایض او واجبات او سنت معلوموي وایي دا تزندق دی، زندقت دی. او به تناقض پیش کړی وګوره پلانکي ځای کې وایي دي لیکلي دي چې قرآن کریم کې مونځ آیتونه مجمل دي او تفصیل د هغې شرایطو او ارکانو وغیره وغیره په احادیثو کې راغلي دي. په دې کې دا لیکي وایي فرایض او سنت او مستحب معلومولو ته تزندق ویل دی، او د دې ډیره بهتره وجه ده چې اوس دلته نشو بیا موندلی. اختصارا به داسې ووایو چې په دغه احکامو سره کفار دین اسلام د خرابولو کوشش کوي. حالانکه دې قول باندې چې تاسو زمونږ شیخ ملزم کوئ، دا قول زمونږ د شیخ خپل نه دی. تاسو ګورئ دې خیانت کړی دی، نیم عبارت ویلی دی، مخکینی عبارت یې پرېښی دی. دا د تحفۃ المناظر چې دی پیش کړی دی، یا تناقضات المقلدین چې د الله په توفیق سره داسې کتاب دی چې د اکسیر حیثیت لري. د دې اوسه پورې الحمدلله جواب نه دی راغلی د الله په توفیق سره د مقلدینو د کور نه. دوی مقروض دي او دوی د ډیرو کتابونو مقروض دي چې هغه تفصیل زما غرض نه دی. یو سل یو شپېته نمبر صفحه تاسو خپله وګورئ. دوی دا عبارت د دې ځای نه ویلی دی، وایي فرایض او سنت او مستحب معلومولو ته زندقت ویلی دی، او د دې ډیر بهتره وجه ده چې اوس دلته نشو بیانولی، اختصارا به داسې ووایو الی آخره. نو دې په دې باندې زمون شیخ ملزم کړی دی، وایي دا دی دا وایي چې زندقت دی. حالانکه مخکې عبارت یې پرېښی ده چې دا رنګه سیر و اعلام النبلا د ذهبي کې دي. عن عبد الله بن الرماح قال دخلت على مالك فقلت يا ابا عبد الله ما في الصلاه من فريضه وما فيها من سنه او قال نافله، فقال مالك كلام الزنادقه اخرجوه اخرجوه. امام مالک فرمایي چې دا د زنادقه خبرې کوي، دا اوباسه. تفصیل د مسلې مې غرض نه دی، د الله په توفیق سره دا غیب تفصیل له موضع اخر، صرف او صرف د دې دروغ رایستل او خیانت رایستل هم غرض دی. دریم سلورمه مسله چې دې په هغه کې دروغ ویلي دي، هغه مسله ده دا خبره کړې ده ډېر د طنز او د استهزاء په انداز کې، وی غیر مقلدینو دا مذهب دی خلکو ته وایي چې تاسو راوځئ او دا ښځې جوماتونو ته راوباسئ، ښځې د جوماتونو نه مه منع کوئ. مونږ امین الله ته یو درخواست کوو چې لږ د غیرت او د جرأت مظاهره وکړه، ته اعلان وکړه خپلو دې مقلدینو غیر مقلدو ته، برینام غیر نام نهاد غیر مقلدو ته، چې د نن نه پس د دغه خیر دې زنانو ته ورسوره، دې خیر نه نوري محرومې ساتل نه غواړو. لہذا دې زنانو ته حکم وکړه غیر مقلدو زنانو ته چې راځئ جوماتونو ته راځئ، اول امین الله ته خپله بیبي راوله، خپلې لوڼه راوله، کنځل نه دي د دغې خیر نه مه محرومه او کور دې کېنولی دي. او دې پسې طنز کړی دی. سبحان الله، اهل حدیث چې کوم دي دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو تابعدار دي. والله العظیم که د سنتو د احادیثو تابعداري د وجه نه تاسو مونږ باندې هر قسم الزام لګوئ، زمان په خلاف هر قسم پروپاګاندا وکي، فقد ما انتقى انما تقضي هذه الحياه الدنيا. الله په توفيق سره دا غینه موږ نه متاثر کیږو. مسلم
دا زما خبره نه ده، دا زما د مولا او د شیخ خبره نه ده، دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ده. اوس وی کنه چې یاره اهل حدیث چې کوم دي، دا د انبیاو ګستاخی کوي او د انبیاو خبرې تنه منې، د هغې خلاف کوي، هغې باندې استهزا کوي، طنز او مسکراهټ کوي. بیا د عائشه رضی الله عنها قول پیش کړی دی چې یاره عائشه رضی الله عنها فرمایي که چېرته نبی اسلام دا وخت موندلی وی نو ښځې به یې منع کړي وي د مساجدو نه. وایي ګوره، دینه معلومیږي چې ښځې منع کول پکار دي، او وایي د صحابه کرامو په دې اجماع وه. کذب دروغ ویلی دی صحابه کرامو اجماع په دې باندې چرته نشته، کنی زمونږ چیرن دی ثابته دی کی صحیح اجماع دی ثابته کی. اوس د صحابه کرامو مخالفت په دې کې پیش کوم. بل د عائشه رضی الله عنها قول کې دا دی، دا موږ ته وښی چې عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایلی چې ښځو مساجدو ته مه ځئ. وایي که خو دا نشته، که چېرته عائشه رضی الله عنها ښځې مساجدو نه لازمن منع کولې، هغې به داسې حکم کړی وای ښځو مساجدو ته مه ځئ، خو لیکن داسې خبره هغې چېرته نه ده کړې. دا وګوره، زما په لاس کې مسلم دی، باب خروج النساء الى المساجد اذا لم يترتب عليه فتنه وانها لا تخرج مطيبه. ده حديث ده مسلم شريف جلد نمبر 2 او چاپ ده مكتبه نزار مصطفى الباز الرياض مكه المكرمه صفحه نمبر 1401 پدې کې حدیث ده. عبد الله بن عمر رضی الله عنه فرمای فرما ده نبی صلی الله علیه وسلم نو ریدل دي چې هغه فرمایلی لا تمنعوا نساءكم المساجد اذا استأذنكم اليها. زنانه چې کړه د مسجد اجازه تاسو نه طلب کی نو تاسو هغه م منع کوي. اوس ته د صحابه اجماع ده کنه. اوس ګوره، بلال بن عبد الله چې کوم د عبد الله بن عمر رضی الله عنهما زویو، هغه ویل والله لنمنعهن، قسم دې په الله مونږ به منع کوو. قال فاقبل عليه عبد الله فسبه سبا سيئا ما سمعته سبه مثله قط. عبد الله بن عمر زه ته متوجه شو، سخت ردی بدی وته ویلی، وای داسې سخت ردی بدی چې داسې سخت ردی بدی ما دا غینه چرته نه اوریدلې. نن چې اهل حدیث ته غیر مقلد او قسمه قسم تعنی ورکې، وای ته زنانو ته اجازه ورکې چې مساجد ته وزي. د عبد الله بن عمر په باره کې د څه خیال دی؟ ته خو دا دعوه لري چې زه د صحابه کرامو ډیر زیات ادب کوونکی یم او اهل حدیث د صحابه کرامو بې ادبي کوي. وقال وی فرمایل اخبرک عن رسول الله صلی الله علیه وسلم وتقول والله لنمنعهن. وزتا ته خبر در کوم د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت په باره کې چې هغه می منع کوي، ته منع کوو به لکه څنګه چې دا کس وایي چې مونږ به منع کوو خامخا. امام نووي رحمه الله د دې په شرح کې لیکي هذا وشبهه من احاديث الباب ظاهر في انها لا تمنع المسجد، لا تمنع المسجد، چې دا به د مسجد نه نشي منع کولی. نو امام نووي صاحب په نسبت والعياذ بالله من ذلك فها شيخ وراهم کراره. بیا دا خبره کړی ده، وای دا بس څه ناشنا خبرې چې وای ښځې جومات ته را روانې او فحاشي وغیره خوره شي. سبحان الله، الحمدلله موږ دا خبره چې کومه کوو دا د شرطونو مطابق کوو. زنانه به مسجد ته راځي، د شرطونو لحاظ به کوي. زموږ الحمدلله د الله په توفیق سره د زنانو دپاره جدا مساجد مستقل کوټې هغې دپاره جوړې شوي دي مساجدو کې، پر دې سره راځي. بې ناشنا تعجبي خبره دا ده چې د مسجد سره تاسو ولې دشمني ده، حالانکه ښځې ستاسو چې کوم دی بازارونو ته ځي، خپلو کره غم خادی ته ځي، په هغې باندې څوک هم غیرت نه کوي. مدارسو ته ځي، موږ ته پته ده د حضراتو مدارس دي ډېر زیات. دا له څه کې زموږ تبلیغیان حضرات چې کوم دي هغې ځان سره بي چیلو وغیره له هغه بهر شپې هم کوي، ډېر وخت سفرونه کوي. د هغې باوجود هغې ته منع نشته، خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وایي چې می منع کوي هلته منع کوي. محمد رسول الله چې فرمایي می منع کوي مسجد نه مه منع کوي، دا وایي زه منع کوم. او کم ځایونو کې چې د منع کولو حکم راغلی بازارونو کې د ښځو ساجد دی، هلته نه منع کوي. محله کې امام ابن حزم رحمه الله المحله بالآثار جلد ثالث دی دریم جلد دارالفکر مطبعه نه چاپ دی، هغې دلته صحابه کرامو آثار راوړي دي او ډېر زیات احادیث یې پرې راوړي دي. لکه ما ویل د مسلې تفسیر مقصود نه دی. هغې فرمایي فأن عمر بن الخطاب أمر سليمان بن أبي حثمة أن يؤم النساء في مؤخر المسجد في شهر رمضان. عمر بن الخطاب رضي الله عنه چې ته د هغې دعوه کې وایي زه د عمر رضي الله عنه تابعدار یم، نو موږ تعجب کوو په دې خبره. خبره چې کله راشي بیا ولې نه مني، کله چې د قرآن او حدیث موافق خبره وي هغه ولې بیا نه مني، او الټه بیا موږ ته الزام راکوي. هغې وایي سليمان بن أبي حثمة ته امر کړی و چې زنانو ته ته امامت وکړه په شهر رمضان کې د جومات په آخري حصه کې. ته څنګه وایي چې صحابه کرام اجماع ده په دې باندې زنانه به منع کولی شي؟ بیا نور آثار ذکر کړي دي. ابن حزم بیا فرمایي فهؤلاء ائمه المسلمین بحضرت الصحابه،
ثم على هذا عمل المسلمين في اقطار الارض جيرا بعد جير وبالله تعالى التوفيق وګوره په دې باندې همیشه لپاره مسلمانانو عمل کړی دی مسلمانانو عمل کړی دی مسلمان سمانا د نبی علی السلام د حکم تابعدار پنځمه خبره دی په مومه دا الزام لګولې د زمان په شیخ باندې چې تقلید شرعي حیثیت ته تقلید حقیقت په هغه کتاب کې وایي دا خبره لیکلې ده چې یاره مقلدین او ټول مشرکان دي تر کې تقلید په دغه نشه کې مست کې مجتهد نه یو دا غي باوجود د چا تقلید نه کوي نو دې بیا په دې باندې نه پوهیږي پاگل شي دماغي توازن خراب شي په دې وخت کې 1,57,000,000,000 مسلمانان باغوی باندې دغه د شرک په توګه لګول یقینا دغه به د یو انسان کار شي او دا دروغ هم پکې لا ویلي دي وایي چې دا غیر مقلدین او دا شیخ امین الله چې کوم دی 1,57,000,000,000 ټول مسلمانانو ته مشرکان وای استغفر الله چې انسان کله دومره لکه څنګه چې ابتدا کې ما حدیث ولستو د حیا حدود دومره کراس کی چې په رڼا ورځ په سیډي کې داسې سیډي چې هغه به ټول هر ځای کې به شایع کیږي په هغې کې دروغ وای وایي داسې دروغ نو تاسو په دې باندې قیاس وکړئ چې هغه په خپل خاصو مجالسو کې څومره دروغ وایي هغه به څومره اهل حدیثو پسې بهتانات تړي ښه دا خبره یقیني دروغ ده کومه حواله چې پیش کړې هغه تاسو وګورئ په هغې کې دا بالکل نشته ها هغې دا لیکلي دي یو مقلد راولګېږي او هغه چې کوم دی د نبی علیه السلام صراحتن حدیث راشي د هغې باوجود هغه رد کړي وی غورځوي او د نبی صلی الله علیه وسلم حدیث وغورځوي او د خپل امام خبره اخلي دې ته شرک فی التحلیل و التحریم ویل کېږي دا زمان شیخ لیکلي دي که چېرته زمان شیخ باندې ته الزام لګې او هغه ګناهګار ګڼې نو موږ سره ډېرې زیاتې حوالې د الله په توفیق سره موجودې دي یو حواله به د هغې نه پیش کړو موږ ته نمونه خروار دا دی اشرف علی تھانوی اشرف الجواب مکتبه خلیل نه چاپ دی صفحه نمبر یوسل یو اویا 171 دی کې دا لیکي وایي بعض اهل تعصب کو ائمہ کی تقلید میں ایسا جمود ہوتا ہے کہ وہ امام کے قول کے سامنے احادیث صحیحہ غیر معارضہ کو بے دھڑک رد کر دیتے ہیں میرے تو اس سے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں چنانچہ ایک ایسے ہی شخص کا قول ہے قال قال بسیارس مرا قال ابو حنیفہ درکارس دا وہی وای بعض داسې متعصبین چې د نبی صلی الله علیه وسلم بالکل صحیح غیر معارض حدیث راشي او هغه رد کوي د امام د قول د وجنه او سوی دا شیر وای شیر قال قال ډیر دی یعنی احادیث ډیر دی وای ماته د نبی صلی الله علیه وسلم وای ماته د ابو حنیفه قول پکار دی معلومیږي چې په احناف باندې رد کوي احناف متعصبین باندې رد کوي کم چې په احناف کې متعصبین دي اس جملہ میں احادیث نبویہ کے ساتھ کیسی بے اعتنائی اور گستاخی ہے خدا تعالیٰ ایسے جمود سے بچائے ان لوگوں کے طرز عمل سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ امام ابو حنیفہ کو مقصود بالذات سمجھتے ہیں اب اس تقلید کو کوئی شرک فی النبوت کہہ دے تو اس کی کیا خطا ہے وہ دا شان تقلید تا چیو سڑے راولے گی گو شرک فی النبوت و تہوئی نو دا سڑے پا دی کی سا خطا دے دی سا غلطی دا اهل حدیث چرا ولګي کې شیخ امین الله خوار چې خبره ولي کله د قران او حدیث موافق خبره چې ستا مشرم لیکل دا نو شیخ امین الله ته په غیبان دی رانی سي او د خپل مشر دی پرې دی ته ویل کېږي تلک اذن قسمه ذیزا که انصاف تل ملاس کې درله درکړه خپل ټټو او زما اسبه برابر کړه دا د انصاف شپږم دروغ ده دی او خیانت چې حواله نیمه پرې خدمت نیمه ویل ده دا خبره کړې ده وای دا ټول امت او د ټول مسلمانانو په دې باندې اجماع ده چې انبیای کرام چې کوم دي د نبوت نه مخکې د نبوت نه وروسته د صغایر او د کبایر هر قسم ګناهونو نه معصوم دي مخلوق د دغه پاکان خلکو په باره کې د امت محمدیه صلی الله علیه وسلم عقیده او نظریه دادا چې ټول س انبیای کرام علیهم الصلوات و تسلیمات د نبوت نه مخکې او د نبوت نه وروسته د وړو گناهونو او د لوی گناهونو نه پاکي دا جی د سلور مذاهب او اهل سنت والجماعت ټول مسلمانانو عقیده او به د دې د پاره شکم د تفسیر قرطبی نه عبارت وایو هغه کوم خیانت وکړو لکه دې مسلې وضاحت ان شاء الله رستا من کو د الله په توفیق سره دا د تفسیر قرطبی الجامع لاحکام القران او دا تفسیر چت کو سوی وی الجامع الاحکام القران ماشاءاللہ مناظر اسلام او دین عبارت ہوئے کم زینا
دې ځین عبارت وای وقال جمهور من الفقهاء او جمهور په دې جمهور وای چې دا غلطي درسته زمیم جمهور دې ته پکار دی چې راشي او جامع تعلیم القرآن والسنه د شیخ ابو محمد امین الله البشاوري حفظه الله شاگردانو سره د اول درجه کتابونه وای من الفقهاء من اصحاب مالك وابي حنيفه والشافعي وي اکثر فقها چې کوم دي شهره د امام مالک رحم الله ملګری دي او ابو حنیفه رحم الله ملګری دي امام شافعی رحم الله ملګری دي اغه دا ویل دي چې انبیاء کرام د صغایرونو معصوم دي ور حواله د سشي ده حواله ده چې ټول امت ویل دي سلور ائمه ویل دي دا خبره کړې ده او به چې قرطبی کې خو درنه اغه کې ټول امت نشته سلور ائمه پکې نشته بلکې د دین لږ مخکې فقال الطبري وغيره من الفقهاء والمتكلمين والمحدثين تقع الصغائر منهم خلافا للرافضة حيث قالوا انهم معصومون من جميع ذلك امام قرطبي دينا مخكدا خبر لي كلدا تي امام الطبري او داغين على فقهاء متكلمين محدثين دا خبر كلدا تي الانبياء كلنا كلنا دا غي وزاحت من رسكو د الله بتوفيق سر بخ انداز كي يو صغيرني ما گنا كي دلش دا عبارت دي مولانا ولي پټکو یهودیان چې راغلی و تورات نبی صلی الله علیه وسلم په مخ ته راوستو او آیت الرجم هغه باندې لاس یې خوداسي او دا مخ کې روسته و ته خودو او حدیث په ابتدا کې خپل ویل دی الحمدلله وی نبی علیہ السلام فرمایله تتبعن سنن من کان قبلکم سنن او سنن دواړه دي الحمدلله پاګه کې باندې خپل صادق شو ځکه یهودیانو به دغه کار کو نیمه حواله ویل او نیمه پټول امره کاری په خپل وکو حدیث پاګه باندې الحمدلله صادق شو وما مثلا دا خبره کړی دا وید آدم علیه الصلاۃ والسلام په باره کې دی لیکلی دی شیخ امین الله حفظه الله لیکلی دی چې دا آدم علیه الصلاۃ والسلام نه چې کوم وړ شان ګناه شوی په جنت کې چې هغه نه خوړلې و دا خو هر مسلمان ته معلومه ده هغه لیکلی دی وای دا هغه وجه دا و حرص او شهوت حرص معنا دا هغه حرص په دې خبره باندې الا ان تکونا ملکین او تکونا من الخالدین چې یا به موږ نه ملایکه جوړ شو یا به همیشه د پاره ژوند شو شهوت سمانه شهوت ویل کیږي د زړه چاهت او د دل خواهش ته زړه دا وغوښتله چې زه دا ونې نه خوراک وکم نو هغې نه خوراک وکړو بل ځای کې یو صغرا کبرا جنګولې ده اګل چې صغرا کبرا باندې غریب پوهېږي نو د الله په توفیق سره قرآن او حدیث نه خواسم الله رب العالمین محرومه کړی دی فنون هم محرومه دی تعجب خبره ده نه قرآن او حدیث یو سړي ته ورځي نه فنون ورځي ور لګېږي مناظر اسلام بل لیکلي دي او بل ځای کې شیخ امین الله لیکلي دي چې عبادت او شهوات نه راځم کیږي وای ګوره دلته لیکلي چې آدم علیه السلام د شهوت د وجنه د خطای ته وشو او بل ځکه لیکلي چې عبادت او شهوات نه راځم کیږي نو دین معلومه شو والعياذ بالله من ذلك چې آدم علیه السلام عابد نو ځکه هغه کې شهوت وکړ وای حرس او شهوت نه جمع کیږي حکمت القرآن جل 1 صفحه 118 دا حکمت القرآن اولنی جلد دی د دې په صفحه نمبر 118 کې بخپل لیکي و عبادات او شهوات دواړه نه راجم کیږي مخکې ویل د آدم علیه صلوات و سلام نه چې کومه ګناه شو دا غي بنیاد حرس او شهوت د آدم علیه سلام نه ګناه ولی شو یی د حرس او شهوت د وجې نه شو دلته وی عبادات او شهوات نشي جمع کېدی یعنی چې کم سړی د شهوت د وجې نه ګناه کوي دی عابد عبادت گزار نشي کېدی او چې کم سړی عابد نه دی مسلمان هم نه نو دومره خو احمق دی چې زه ما د پښتو په عبارت باندې سړی نه پوهېږي نو هغه به په علمي مسایلو کې څه بحث وکړي هلکه عبادات او شهوات نه راجمع کیږي هلته شهوت دی او دلته شهوات دی یو سړی شهوت مفرد صیغه او شهوات د جمع صیغې په مابین کې فرق نشي کولی نو مونږ کیدای شي دا ختم کړي چې د هغې دا جواب هم شروع کړی خو زه د عوامو لحاظ هم کړی دی چې هغې په شک کې واقع نه شي معنا دا ده داغې یو سړی خواهش پرست دی همیشه د پاره پاغې کې قوت شهوانی د هغې غالبي خواهشاتو پسې ګرځي نو هغه سړی چې کوم دی د عبادت اعلی مرتبې ته نشي رسېدلی حاش الانبیاء من ذلک آدم علیه الصلاۃ والسلام نه یو ځل چېرته د زړه د چاهت او د مطالبې باندې عمل وکړو او د هغې د وجې نه جنت نه چې بهر ته راکوشي د الله په توفیق سره پاغې کې دیرشو نه زیات حکمتونه وو هغې کې د آدم علیه الصلاۃ والسلام توهین نه کیږي د الله په توفیق سره بلکې هغې کې د دیرشو نه زیات حکمتونه دي شیخ الاسلام ابن القیم مفتاح الدار السعادة په ابتدا کې لیکلي دي اذان ثانی بارکی و د ائمه اربعه اتفاق د پدی باندې چې اذان ثانی متفق دي دی پرې خه دي په اذان عثماني د جمعه په دویم اذان باندې ټول سلور واړه امامان متفق دي پرې دا خبرم د دې دروغ د کذاب د پدی خبره کی ولی
زکه زمنګ دي ته چیرې ده د صحابه کرامو نه دا ثابت کی چې عثمان رضی الله عنه یا نور صحابه کرامو اذان ثانی په مسجد کې دننه کړی اذان ثانی خو مقام زورا کې کړی فلم ما کان عثمان زاد النداء الثالث فی زورا صحیح بخاری کې راغلی دی اول جلد کتاب الجمعه کتاب الاذان مقام زورا بهر بازار کې چوک کې کړو تی په چوک کې کوا مونږ بالکل من صحابه کرامو متبعی صحابی په چوک کې کار کړی دی ترا لګی غلا په مسجد کې کې او شور مچاوي ځه صحابه کرامو متبعی او تاسو نه منئ د ډیر ناشنا انصاف دی نه هم درو او کزی بیانی و یره وای دا اهل حدیث چې کم زی ته ځي وای خلکو ته صرف د فرایض او حکم کوي او د سنتونو او نوافلو نه خلک توبه ګار کړي غیر مقلد دی چې د سنتو دشمنان کوم علاقه ته چې دا پیتنه رسیدل هغه علاقه کې په خلکو باندې صرف فرض بس سنتونه هغه توبه ګار کړي دا تاسو وګورئ زما عزتمندو د الله په توفیق سره دې خبرې تفصیل کې نظم ځکه دا نور په دوه ګوتو باندې پټول دي چې دا نه پټیږي تاسو د اهل حدیث مساجد ته لاړ شئ سبحان الله څومره مبارک مونږ پکې کیږي اته مې ټاپ لس منډه کې کم اس کم مونږ کیږي او د نور حضرات مساجد ته لاړ شئ خپل به تاسو ته پته ولګي عبادت د چا برابر دي د الله رضا په چا کې ډیر ده الحمدلله او دا خبره دې موږ ته ثابت کی چې اهل حدیث لیکلي یو معتمد عالم نه چې سنت نه دی کول پکار سنت په خلکو باندې نشته صرف فرض دی کوي سنت نه دی کول پکار به موږ دې دا خبره ومنو دا د دروغ دی او کذب دی لسمه خبره دا کړې ده زمونږ د شیخ یو بیان نه مختصر اقتباس کړی دی وایي غیلی کړی دی چې ابو بکر او عمر رضی الله عنهما 50 غلطیانې او د احادیثو مخالفتونه شوي دي خصوصا د پښتنو دې کې غیر مقلد امین الله د زستاوستا یو جمله او روم چې دی وایي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د صحیح احادیث 50 پتوی د حدیث خلاف ورکړی دي زما زمونږ په خبره باندې تاسو سوچ وکړئ د صحیح خبرې له غلط رنگ ورکول دا د چا کار دی دا د ډیرو غلطو خلکو کار دی زمون شیخ دا خبره کړې ده ابو بکر او عمر رضی الله عنهما د ډیرو چت انسانان دي اوس به موږ ډیر مثالونه پیش کو چې احناف په باغی کې د هغه خلاف کړی چې تاسو وښی چې ولی د دې خلاف کوي عمر رضی الله عنه فرمایي وای جنوب سره چې کوم د ضرورت وخت کې تیمم نشي والے چې غسل په وخت د تیمم بنوي انتظار بکې تر سوچ او توبه ملاوي شي احناف دا نه مني ولی وای ځکه د حدیث خلاف ده انا کته چې کله د عمر زه هم فتوی ته د حدیث خلاف وې هغه بالکل ادبي ال ته وی چې د حدیث د وجه نه پریدو نبی علی سلام ډیر چت شان لري او زه چې کله دا خبر وکم چې د یوسف موازیو کې عمر رضی الله عنه ابو بکر رضی الله عنه چې کوم د احادیث خلاف شوه ده نو هغه وجه دا ده چې احادیث ته نه دی رسیدلې صحابه کرامو ته احادیث ونه رسیږي او هغه یو عمل وکینو دی کې بس کو احادیث به اخلو او صحابه کرام ډیر په ادب او احترام سره هغه عمل پریدو لکه مثال من نقد درکو عمر رضی الله عنه تمتو نه من کولا ته حج تمتو کې پاغي باندې امر کې عمر رضی الله جنوب د پاره تیمم نه وایو ته جنوب د پاره تیمم و عمر رضی الله په حلالي باندې سخرت کو لا اوتا بمحلل ولا محلل له الا رجمته حلالي ولا رجم کو عمر رضی الله او ستا په ډیر سنترونو کې لکه دې تفصیل کې بزنه وزم چې سس نه کیږي د طلاق ثلاثه د مسلې او د حلالي په نوم بن آشنا خبره دادا مون خدا سي کو چې حديث مبارک راشي هغه په سر سترګو باندې قبلو هغه په مقابل کې چې هر چا قولي هغه په ادب او احترام سره سیټ تکو راشه استاد حدیث مبارک سوې دا وګورئ د درس ترمذی دی دا دی شیخ الاسلام حضرت مولانا محمد تقی عثماني صاحب مکتب دار العلوم کراچی جلد نمبر 2 224 صفحه په دې کې څه لیکلي دي خو متوجه شئ ماته حدیث مبارکه چې کله تاسو علما او تراشی او د مذهب خلاف به تاسو څه کوي تاسو سوار لسکاله د یو حدیث نه د خپل ځان خلاصولو لپاره سوچ کوي سبحان الله دا قیمتي عمر چې الله انسان لور کړی او سوار لسکاله د یو حدیث نه ځان خلاصولو لپاره سوچ کوي په ایمان یو د قیمت پرز باندې تپوس کیږي که باندې کیږي او دا غیر باوجود ټول تمن تر لګي کې الزامات راکې تاسو د حدیثو دا قدر کوي دا سړي کی وای وای حضرت کشمیری کا قول علامه بن نوری نے اس روایت سے متعلق حضرت کشمیری رحمہ اللہ کا قول نقل کیا ہے ومن العجیب ان الشافعیہ لم يستدلوا به والحديث قوی والحنفیہ لم يتوجهوا الى جوابه وهو مشکل وقد مكثت نحو 14 سنه اتفکر فيه ثم سنح لي جواب يشفي ويكفي خلاصہ دادا
حدیث دی یو رکعت وتر مظلوم سنت مبارک لکه مخ کی دغه وضاحت وش هغه مبارک کشمیری سے فرمای وای دا حدیث سکم دی ور ډیر مشکل دی ولی مشکل دی د مذهب خلاف راغه من دا سی وایو کله چې مذهب د حدیث خلاف راشي من دا سی وای دا مذهب مشکل دی دا سیټ تک حدیث مشکل نه دی حدیث بالکل ټیک دی غواخ له دا وای حدیث ډیر مشکل دی خنوس بس څنګه چلکو وای سوار لسکاله قد مکثتو 14 سنه سوار لسکاله ما په دې سوچ کې تیر کړی چې د حدیث سره جواب وکم وای سوار لسکاله نه پس یو جواب مې ذهن کې راغی چې یکفی و یشفی مونږ یو لا یکفی ولا یشفی وای د حدیث جواب چې راغله دغه جواب چې وښینو لا یکفی ولا یشفی یو حواله دویمه حواله وګوره د حدیث قدر د دې خلکو پنیز او به ناشنا تعجب خبره دار لیکلی دی دا وای د یو حدیث په مخالفت باندې اسلام د انسان د اسلام نه بهر کیږي دا جهل خبره دی کی تفصیل دی حدیث مخالفت چې سړی کوي ولی کوي دا به قتل شي دیتا خو لیکن مونږ وایو چې صبر دا د تقلید کی شری حیثیت تقی عثمانی صاحب مکتبه دارالعلوم کراچی صفحه نمبر 94 دا وای خلاصہ یہ ہے کہ عوام کے لیے تقلید کا پہلا درجہ متعین ہے یعنی ان کا کام یہ ہے کہ وہ ہر حال میں اپنے امام مجتہد کے قول پر عمل کریں اور اگر انہیں کوئی حدیث امام کے قول کے خلاف نظر آئے یو حدیث یو امیتا امام دا قول پر خلاف باندھ راشی اللہ سوئی وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم مؤمن سلام مؤمن زران ذکر دا اللہ دا رسول فیصلہ راشی الله وی دی به هیڅ اختیار پدې کې نشه لګی چې دا مخکې لاړ شو پدې کې څه ټول مرول وکړي دا سوې تقی عثماني صاحب د دې مشر دا وی تو اس کے بارے میں یہ سمجھیں کہ اس کا صحیح مطلب یا صحیح محمل ہم نہیں سمجھ سکے اور جس امام کی ہم نے تقلید کی ہے انہوں نے اس کے ظاہری مفہوم کو کسی دوسری قوی دلیل کی بنا پر چھوڑا ہے عوام کے لیے اس طرز عمل کے سوا کوئی چارہ نہیں عوام دا پارا دارا چی دا حدیث با پریدی او وی زما امام چی کم دے زبا دی بانی پوینو شما کی دی چی زما امام سر چی کم دے دی مطابق دی با مخالف بلی و قوی دلیل دا غیر دو جنے بے پریخی وی عوام دا پارا دی طرز عمل لے بغیر بلی چارہ نشتا مو ویشتا دے کچر تا قرآن دے سورت احزاب تر جو یو لسن دروغ دی داری دا خبر اکڑی دا ناشنا عجیب مفتیان امر او تدین سبا مشران لیکری دی شامی اول جلد کې لیکلی دی و مقلد سکم دی دا مفتی نشي کېدل عبارت د اختصار د وجنه نه مشران وی چې الک مقلدین او تاسو مفتیان نشي جوړیدل د وی چې نه مونږ جوړیږو شکر د خپل مشران نه بغاوت وکي نو به داسې پتوی ورکي چې اسمان او زمکه سره ملاوي او جنت او جهنم سره ملاوي مسلمان کافر کې او کافر مسلمان نه وي وی آدم علی السلام په باره کې معصیت لفظ لیکل شوی دی لکه تاسو خپل او ګوري داسې وړي او چې معصیت شو نو کبیره شو وای دې د معصیت لپاره استعمال کړی دی چې معصیت شو نو کبیره شو کنه الک جاهله معصیت صغیره تمه او کبیره تمه دا ته چې معصیت شو نو کبیره شو دا کرک معصیت دی کې دی شو چې معصیت دی کې دی شي ګناهی کبیره دی کې نه اوذ بالله او د هر سو دا ملزمه ده کم جنرال اشکال 40 کې دا کم یو شکل دی خیر اشکال 40 طرف ته بنور زده کډیر نشنا به په ولګي دولسن دروغی دا خبر دا ویلی دی وی دا آدم علیه السلام نے ایمان سلب کو والعیاذ باللہ من ذالک زمان چیر این دی دیتا که دا شیطان عمر عمر اللہ رب العالمین دیل ورکی دا دی دا شیخ امین اللہ پا کتاب کی دا اوخی چی دا آدم علیه السلام نے ایمان سلب دی نشی کہرے او چی کم زڑا عابد نہیں دے مسلمان ہم نے نعوذ باللہ دا آدم علیہ السلام نے ایمان سلب کو ایمان سلب دی دا الفاظ دی اوخی یا پختو کی یا عربی کی یا بلی وجبہ کی دا الله په توفیق سره دا چې څه انعام زمونږ نه غواړي دی له مونږ ورکو دا غي هر مطالبه مونږ منظور کړو د لسن دروغ لکه مخکې هغه ته ما اشاره وکړه دا ویلي دي چې وای دی یو عرب او 57 کروڑ مسلمانانو ته مشرکان ویلي دا کذب دی او دروغ دوی مه حیثیت زرازم